نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللہ کے رسول کی سنت نکاح ہے، انسان کے بقا کی ضمانت نکاح ہے۔ تنہائی میں اداس بہت رہتا ہے یہ دل، تنہائی میں اداس بہت رہتا ہے یہ دل، اس بے قرار دل کی یہ راحت نکاح ہے، اس بے قرار دل کی یہ راحت نکاح ہے۔ اللہ نے نکاح کو آسان بنا۔ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وقال عليه الصلاة والسلام فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان أو كما قال. دا نکاح چې وشوه او دا نوې جوړه او خاندان جوړ شو، تر دوی په دنیا کې او په آخرت کې کامیابی نصیب. الله د دې رشتې په وجه دا دواړه خاندانونه د یو بل لپاره د عزت او د برکت ذریعه وګرځي. خدای پاک د دې نوي خاندان په رزق کې برکت وارته او د حلال رزق دروازې ورته کولاو کې. الله رب کریم دا نوې جوړه د زمانې د مصیبتونو، د تکلیفونو، د آفتونو، د بیمارو، د حادثاتو او د اچانک مرګونو نه محفوظ کې. الله نبی مهربان صلی الله علیه وسلم یو سنت ژوندی شو ته د هغه ټول دین په پاکستان کې غالب کې، او چې کوم خلک دلته موجود دي خدای پاکه د ټولو د زړونو جایز حاجتونه سر ته ورسې. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. مبارک محمد قاسم سے. اللہ کے رسول کی سنت نکاح ہے، انسان کے بقا کی ضمانت نکاح ہے۔ تنہائی میں اداس بہت رہتا ہے یہ دل، تنہائی میں اداس بہت رہتا ہے یہ دل، اس بے قرار دل کی یہ راحت نکاح ہے، اس بے قرار دل کی یہ راحت نکاح ہے۔ اللہ نے نکاح کو آسان بنا دیا، سچ پوچھئے تو واقعی برکت نکاح ہے۔ جو لوگ اس نکاح سے بیزار ہیں بہت، ان کو خبر نہیں ہے کہ رحمت نکاح ہے، ان کو خبر نہیں ہے کہ رحمت نکاح ہے۔ اللہ کے رسول